پنځه ایرانی امریکایان د کلونو راسي د ایران په ویشیانا ایوین زندان کې ساتل ورسته بلاخره آزاد شول نن پنځه تنا بې ګناه امریکایان چې په ایران کې بنديان وو بلاخره خپل کور تراستانه شول ولسمشهر بایدن وای دوی د جاسوسي اړوند تورونو کې بې ګنا دي د هغه اداري د دې خبر هر کله وکړو Today their freedom نن ورځ د دوهم لیکيانو ازادي چ پیران کې دوګ دې مدل لپاره په نه حق توګه بنديان او توقيف شوی وو یو څه خورا اساسي شائنو ته اشاره کوي دا په دې معنی ده چې خاوندان او میرمنه پلرونه او ماشومان او نكونه کولای شي او بل پغې کوي سي یو بل, بل سربیا وګوري بیا یو بل سره وي کوشش وی امریکایان د دوشمې پورز د 43 پلازمې نه دوه ته ورسېدل د دې په بدل کې امریکا د ایران د تيلو 80 مليارد ډالر خوشي کړل چې د بندیزونو لالهاري د جنوبي کوریا پیاو وبنک کې کنگل خړې وي ناقدین وايي چې تہران ممکن د هڅې د خپل ظلم د دوام او د خپل اټمي اهداف د پراختیا لپاره وکړي خو سپینه مان نه ټینګار کوي چې په دې سي د سختو بندیزونو سره راضي دا پیسې وو د اروپا پرثلا لړډې رو قانوني محدودیتونو سره مخ وی کله چې دوی په کوریا کې وو ک ایران د فندونو د اراولو هڅه وکړي مونږ به اقدام وکړو او بیا به بند کړو زه هم وارم داروخانه کړم هیڅ ډول تادیه نه ده دا تاوان نه دی د متحده ایالاتونو مالی ورکونکو ډالر نه دی او مون په ایران باندې خپل بندیزونه نه دی لري کړی بل خو د ایران ولسمشروی چې د هغه حکومت به دا پی سي هر چیرې چې ورته اړتیا ولري ولګوي ل امریکا سره د بندیانو په تبادله کې هڅه وی دوه ایرانیان هم د دوشمبي په ورځ تهران ته ورسېدل تبادل زنداني بینه د ایران او امریکا ترمنځ بندیانو تبادله یو خالص بشري اقدام وو مونږ باور لرو چې امریکا کې ځنې داسې کسان نیول شوي چې د نیول کې دوړ نه وو او په ایران کې داسې کسان هم شته چې پر دې مقدمه روان دي مګر کل چې د بنديانو د تبادله مسله راپورته شو مونږ اعلان وکړ چې مونږ دا تبادله د بشردوستنه کار په توګه در سره قبولو ته چمتو یو په یو بیان کې بایدن وویل چې هغه په پسيمه کې د ایران د پارکوونکو اقداماتو له وجې پر ایران د لګښتونو لګولو ته دمامبر کړي شیناز نفیس امریکا غاګ واشنگتن